او دا بازار دوی ته ګټلې وخت چې دا بازار د خپل زمون د خلک چکم دي دا مون ټول یو ځای کو او ټول یو دا وکو ځکه چې په مونږ باندې لس کاله د پی ټی آی حکومت وکړ نو په دې کوڅو کې زمون په دې بازار کې پی ټی آی ماته یو مرګره راپاسې او ماته یو کار وکړ چې په دې بازار کې کار کړي څه کړي دي مونږ له څه کړي دي نو دا چې دي دا د دې شو قدر بچی دي دې شو قدر دي او تاسو تخکاره دي دا عرفان د دې شو قدر دي دا ارشاد علم لارور دي خشر روري دي هر چا سره ښه کړي دي هر چا سره دغه کړي دي او دویم زنه ته په خپل ولاړم زنه دې بازار ززی موارد دې ټول ار ساخله تاسو روري ما تاسو سره مې لوبي کړي او زه د سره لوي شوی په واده د سره دا خبره کوم چې راځي چې د خپل پولینګ سټیشن وګورو د خپل پولینګ سټیشن دوی ته اوخه ودا په توفه کې ولا ور ورکو یې ولا واده کو ان شاء الله چې میراج خان دا د سره په دې ځای باندې واده کو چې د شبقدر بازار پولینګ سټیشن به ان شاء الله چې زه او زما د مرګري تاته ګټلې شي ان شاء الله او ان شاء الله د نیکې دا کار چې دا به خورو چې په ارزه کې زموږ تم مرګري دي په ار کلی کې زموږ تم مرګري دي مونږ به دوی پسې ځو او خپل کوشش وکړو چې کله مونږ ته دا ټول حقوق ملو شو مونږ ته د بجلی د رایلټی ملو شي مونږ ته د ګیس د رایلټی ملو شي مونږ ته دا نور سیزونه ملو شي نو مونږ ته بیا هیڅ مسلې نشته زموږ د کمیټې ته هم بیا څه مسلې نشته دا ټول کارونه دا روزګارونه دا هر یو سیز به زموږ ټیک شي دا په دې ختموم چې يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا اي دايمان خاوندانو دا الله نه ويريږي او سيده سيده خبره کوي سيده سيده خبره سره زمون دي مارګرو اوکړه په دې باندې را سره روان شي او دا کامیابی چې کومه ده دا د عوامي نېشنل پارټي لپاره ده ډیر مننه شکریا